د یو کندهار د ملي ټلویزیون ډیر درنو لیدونکو السلام علیکم. نن جمعه د 1314 نیم هجری لمریز کال د حمل یوري د میاشتې ولسم او دروند 2016 کال د مارچ د میاشتې یو دیر شمه نیټه ده. پتمن لیدونکو ساس ماورا ګرځو د نن شپې خبرې مجلې ته. خو په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکی د کندهار والي لخوا د احمد شاهي جادې د قیر کولو چارې پیل شوې. په کندهار کې بلوڅ قومي مشرانو د افغان حکومت څخه خپل ملاتړ اعلان کړ. او په کندهار کې پسرلنۍ مشاعره جوړ شوه. اوس هم بشپړ خبرونه ویاند عبدالرحمن قسمت. بسم الله الرحمن الرحیم. د احمد شاهي جادې د قیر کولو چارې پیل شوې. د دغې جادې پر جوړېدو چې 115 میلیون افغانۍ لګښت راځي، د قیر کولو چارې د کندهار والي ډاکټر محمد همین عزیزي لخوا د پټي تر پرې کولو وروسته پیل شوې. د جادې لومړني چارې دوه کاله مخکې د استملاک په پروسه سره پیل شوې چې اوسمهال یوازې د قیر چارې پاتې وې. کندهار والي په سیمه کې د رسنیو سره په خبرو کې ویل چې د احمد شاهي جادې په جوړېدو سره د کندهار ښار بڼه تغییر کوي او ښاریان به له زیاتو ستونزو خلاص شي. په دې اړه ستاسو په مرسته ګرځو د ولي محمد انوري ریپورت. احمد شاهي جاده چې 2.5 کیلومتره اوږدوالی او 19 متره عرض لري، د څلور برخو په بشپړېدو سره یې چارې بشپړېږي. د دې سړک د قیر کولو چارې د پنجشنبې په ورځ د کندهار والي ډاکټر محمد همایون عزیزي، د ولایتي شورا د رئیس حاجي سجان خاک رضوال، کندهار ښاروال انجینر روشان ولسمل او د ملي سوداګر له لوري د پټي په پرې کول سره پیل شوې. کندهار والي ډاکټر محمد همایون عزیزي په سیمه کې د رسنیو سره په خبرو کې وویل چې د احمد شاهي جادې مخکنۍ ټولې چارې بشپړې سوي او نن ورځ د دې جادې د قیر کولو چارې پیلوي. ښاغلی عزیزي وایي خوښ ده چې د ټاکل سوي کمیسیون په مرسته د احمد شاهي جادې ایستل ته زمینه برابره کړه او د وعدې سره سم یې کندهار ښار ته نوی رنګ او بڼه ورکړل. هغه زیاتوي چې د احمد شاهي جادې پر لومړي پاس 40 میلیون افغانۍ او پر دوهم پاس 80 میلیون افغانۍ لګښت راغلی چې د کندهار ښاروالۍ د انکشافي بودیجې څخه ورکول کیږي. کندهار والي وایي ولایتي اداره په تمامه معنا خلکو ته د خدمت ژمنتیا لري او د دغه ډول پرمختیایي کارونو لړۍ به دوامداره وساتي. ګران هیوادوالو، تاسو نن شاهد یاست چې په کندهار کې لویه پروژه چې هغه د احمد شاهي جادې ایستل و چې د کندهار د تجارو په مرسته چې معذفه کمیسیون په دې کې ټاکل سوی و، نن موږ تاسو د دنبر کیدلو شاهدان یاست. دا پروژه په دوه فازه جوړ سوی و. اول فازه 34 میلیون افغانۍ و او دویم فازه 80 میلیون افغانۍ ده چې د کندهار د ښاروالۍ د بودیجې نه دا تامینه کیږي. زه مطمئنم چې د دغه پروژې په تکمیل کې د کندهار ښار څېره کاملا تغییر خوري او نوې سهولتونه کندهار ښاریان ته مساعده کیږي. کندهار ښاروال انجینر روشان ولسمل وایي احمد شاهي جادې د استملاک پرته څلور پړاو درلودل چې هغه کارونه یې بشپړېدو ته نږدې سوي او په څلورم پړاو کې د جادې د قیر کولو چارې پیل کړې. د ښاغلي ولسمل په وینا چې پر احمد شاهي جاده باندې ټول تالیه 115 میلیون افغانۍ لګښت ښاغلي چې ټولې پیسې د کندهار ښاروالۍ د پرمختیایي بودیجې څخه ورکول کیږي. د کندهار ښاروال په وینا چې د جادې ټول کار به د درې میاشت په موده کې پای ته ورسیږي او په سولر یا لمریز څراغونو به هم روښانه وي. هغه ډاډ وړاندې کوي چې تر راتلونکي یوې میاشتې پورې به د چوکي مدد څخه تر شیدانو چوک پورې د علامه حبیبي واټ کار هم عملا پیل سي. نوموړی سړک چې 2.5 کیلومتره اوږدوالی لري، په مجموع کې د 115 میلیون افغانیو په لګښت د کندهار ښاروالۍ د بودیجې څخه جوړیږي او تقریبا په راتلونکو درې میاشتو کې به پای ته ورسیږي. هغه نورې پروژې تقریبا 90% پای ته رسېدلې دي، ولې د اسفالت پروژه یې سر لرنه څخه پیلیږي او درې میاشتې وخت نیسي او تر هغه څخه وروسته به موږ د پارک و جوړولو ته یو ځل بیا اساسي متوجه کیږو تر څو چې د سولر او یا هم برېښنایي څراغونو په توسط سره هغه تنویر کو. موږ دوهمه ستره پروژه چې لرو علامه حبیبي واټ دی او د علامه حبیبي واټ توسعه د استملاک د قوانینو سره سم مخته ځي او موږ به د هغه پروژې اسفالت او د چرویو جوړول او پیاده رو جوړول راتلونکې یوه میاشت کې په خیر شروع کړو. د ولایتي شورا رئیس حاجي سجان خاک رضوال د کندهار ولایتي ادارې او د ښاروالۍ څخه مننه وکړه چې په پوره بریالیتوب یې د احمد شاهي جادې کار ته دې ځای راورسوي. ښاغلي خاک رضوال د کندهار لپاره دا پروژه لویه لاسته راوړنه بولي او ښاریانو ته ډاډ وړاندې کوي چې د جادې د قیر کولو د چارو څخه به وخت پر وخت نظارت کوي.
دی د شاوالی کارونه واقعیت ش روان دي بیا موږ شار کندهار شار دی تنگ شوی وو ډیر را پراخه کی دی دا جاده چې ووتله دا بخي د یو غټ لاسته راوړنه ده ولایت وو شاروال صاحب وو ولایتي شورا ولس تجارانو د دې ګردو واقعیت په دې کې ډیر کار وکړي موږ بیا نظارت انشاءالله اروازه به موږ کوو ولې دا زموږ دغه لار ده دا دغه مو شار دی په دې باندې موږ حتمن یو ګډ کمیسیون ورته ټاکو په دې باندې موږ نظارت کوو. پاتر جنوی چې کندهار ولی ډاکټر محمد همایون عزیزی ورسره پلاوي د کابل درهی په سیمه کې د جمهوریت چوک د روان چار څخه هم لیدنه وکړه او د کندهار شروالی ته د کار د چټکتیا په مخه یو لار سپارښتنې هم وکړې. په کندهار کې د بلوڅانو قومي مشرانو او دیني علماو د یوې غونډې پر مهال د خپلو امنیتي ځواکونو څخه ملاتړ اعلان کړ او غوښتنه وکړه چې دولت یې د دوی د ستونزو په حل کې جدي پام وکړي. په دې غونډه کې بلوڅانو په پښتونخوا او د پاکستان په ځینو سیمو کې له بلوڅانو او نورو افغانانو سره د پاکستاني حکومت ناوړه کړنې او ظلمونه هم وغندل. نور حال د عبدالکریم شکوري په چمتو شوي ریپورټ کې په کندهار کې د بلوڅ قوم قومي مشرانو دینی علماي کرامو او یو شمېر نورو قومي مشرانو د هیواد د ټولو امنیتي ځواکونو سرشندني د ستایلو وړ وبللې او د هغوی څخه خپل کلک ملاتړ اعلان کړ. ویناوالو په خپلو خبرو کې وویل چې ټول قومونه باید د دولت سره همغږي سي ترڅو په هیواد کې تلپاتې سوله او امنیت رامنځته او د بهرنیو هیوادونو لاسوهنې په جدي ډول بند سي. نوموړو کسانو د پاکستان وروستۍ کړغېړې نکړنې په کلکه وغندلې چې د بلوڅانو او نور افغانانو سره یې پر ناحقه ظلم او وحشت کړی دی. د بلوڅ قوم مشرانو د دې ترڅنګ د ملي یووالي د حکومت څخه غوښتنه وکړه چې دوی ته دې په دولت کې ونډه ورکول سي ترڅو دوی هم د نورو قومونو په څیر د خپلو حقوقو څخه برخمن سي ترڅو به زموږ پښتانه او بلوڅان وژل کېږي، ترټل کېږي او ترڅو به د ژوند اسانتیاو څخه بیا برخې کېږي. درنو مشرانو، موږ هم په دولت کې خپل سام اخیستل غواړو، موږ هم په دولت کې بیا خپلو بیکارو ته کار پیدا کول غواړو، تبعیض او امتیاز د بینه وړل غواړو، د قانون عملي کېدل او د اجتماعي عدالت غوښتل غواړو. موږ ته دې هم د نورو قومونو په سترګه وکتل سي، موږ هم مکتب غواړو، هم شفاخانه غواړو، هم مدرسه غواړو. موږ په افغانستان کې اوسېږو، د افغانستان خلک یو. افغانستان زموږ د ټولو اقوامو قبایلو ګډ کور دی. دا د خپل کور څخه موږ په ګډه په یو نظر، په یو اتفاق او په یووالي باندې دفاع کوو. هر نوع تیری، هر نوع تجاوز، هر نوع تخریبي عمل چې د هر ځای څخه کیږي، د هر اجنبي هیواد څخه زموږ پر وطن باندې، زموږ پر ګډ کور باندې کیږي، هغه موږ په کلک عمل غندو او دغه په مقابل کې په کلک مادې باندې درېږو او دغه ځای کلک دفاع کوو. کموږ علما، سادات، قومي مشران، ملي مشران ټول شخصیتونه سره یو ځای شو او په صداقت، په ایمانداري، په اخلاص سره لاس ورکړو، هم به مو ولس د ظلم خلاص کړی وي، هم به مو د یادونی ورده چې د غونډې په پیل کې په هیواد کې د تلپاتې سولې، امنیت راوستلو او جګړې د منځوړلو په موخه د قرآن کریم ختمونه او دعاګانې وسوې ترڅو نور د هیواد دشمنان نابود او د سولې او امن فضا رامنځته سي. په کندهار کې پسرلنۍ مشاعره جوړه سوه. د پسرلي لپاره ځانګړې سوې مشاعره د اطلاعاتو او کلتور ریاست په یوه زرغون او سمسور چاپېریال کې جوړه سوه. په دې مشاعره کې د اطلاعاتو او کلتور د رئیس ترڅنګ د ولایتي شورا غړي او د جنوب لویدیځې حوزې لسګونو شاعرانو او ادیبانو ګډون کړی. زموږ همکار ویس ارین هم دغه مشاعرې ته ورغلی او دا راپور یې چمتو کړی. شاعرانو په غزلونو کې د پسرلی ښکلا وستایل او د طبیعت په دې ښایسته موسم کې په هیواد کې د دایمي سولې غوښتنه وکړه. شاعران له جنګ، کرکه او نفرت بیانوي. د دوی په شعرونو کې هیوادنۍ مینه، د سولې غوښتنه او پر یووالي ټینګار لورایه معلومیږي. دا د هسک اوښکې راڅاڅي، ځکه ښکلې راټوکیږي. دا د هسک اوښکې راڅاڅي، ځکه ښکلې راټوکیږي. قافلې به د وږمو بیا راستنیږي، وستنیږي. وای شپه د هجر پسرلی سوه بهار ګله، شپه د هجر پنځلسۍ سوه بهار ګله،
صدقه دی سم حضور ته انارگله د خپل ځان په تماشه منډیواله د خپل ځان په تماشه منډیواله نن خپنه شه نشه منډیواله او زه لوخ کو سره څخم خپلې ویني زه لوخ کو سره څخم خپلې ویني زه د خپل وجود چینه منډیواله او خدای رسول دواړه منم مولا جانا خدای رسول دواړه منم مولا جانا اوس کافر یم کنه منډیواله د ګل د پانو نشایستا جانانا د ګل د پانو نشایستا جانانا تا تا در ګوري زمانہ جانانا تا تا در ګوري زمانہ جانانا و جانانا ی جانانا ځان د نظر نه ساته جانانا و جانانا د کندهار د اطلاعات او کلتور رئیس پوهیالی حضرت ولی هوتک بیا په خپلو خبرو کې له ټولو شاعرانو او د ادب له مینوالو غوښتنه وکړه چې د ځوانانو د مثبت ذهنیت په جوړولو کې ډیر کار وکړي او له داسې شاعري ډډه وسي چې د ټولنې او هیواد لپاره په زیان وي. نوموړي زیاته کړه چې د ورته ادبي پروګرامونو او مشاعرو په جوړېدو سره په ذهنونو کې په ښه ډول مثبت بدلون راځي. زما د کندهار د ټولو درنو معززو مشرانو د کندهار د ځوانانو د لیکوالو او ادیبانو څخه غوښتنه دا ده چې تاسو تر ټولو مهمه او ستره دنده دا لرئ چې د ځوانانو پر ذهنیتونو باندې کار وکړئ. که چیرې دا کار وکړئ هم به مو ټولنه دغه حالت ته راایستلې وي او هم به یو آباد او سمسور افغانستان درلودلی وي. د کندهار د ولایتي شورا غړي سید احمد سیلاب هم د پسرلي په ویاړ په جوړه سوې مشاعره کې ګډون کړی و. هغه د مشاعرې ګډونوالو ته په خبرو کې یادونه وکړه چې د داسې یوې ورځې په تمه دی چې هیڅ شاعر د توپک او چاودنې نوم هم په شعرونو کې یاد نه کړي، بلکې په هیواد کې هر څه سم او ورورولي خپروي. هغه وروسته یو شعر هم ولوستی. زه بې اختیاره غوندې وژاړمه درکې د یار، زه بې اختیاره غوندې وژاړمه درکې د یار، یار په خندا سي راته وایي ملنګ بیا راغلی. وای شیخان دې هسې په دا خپلو نیتو نه نازېږي، شیخان دې هسې په دا خپلو نیتو نه نازېږي، دا پرونی باران د پیغلو په دعا سوی دی. په کندهار کې هر کال د انارګل دودیزې مشاعرې تر څنګ نورې مشاعرې هم کیږي چې د کندهار تر څنګ د جنوب لویدیځې حوزې یو شمیر شاعران او ادیبان یې ګډونوال وي. په کندهار کې د کوکنارو د له منځه وړلو کمپاین د میوند ولسوالۍ څخه پیل شو. د مسلینو په خبره د یاد کمپاین پر مهال به په کندهار کې ټول ټال 2000 هکټار مځکه د کوکنارو د بوټي څخه پاک کړي. کروندګر وایي کوکنار یې د مجبورۍ له مخې کرلې. زموږ همکار عبدالقهیر په یوستونو میوند ولسوالۍ ته تللی او دا ریپورټ یې چمتو کړی. کندهار کې د کوکنارو د کښت له منځه وړلو کمپاین پر داسې مهال په میوند ولسوالۍ کې راپیل شو چې د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت استازو هم حضور درلود. د کندهار د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې رئیس ګل محمد شکران وایي د یاد کمپاین په لاړ کښې به ټول ټال 2000 هکټاره مځکه د کوکنارو د کښت څخه پاکه کړي. د کندهار د اوپراتیفي او نظامي شورا د فیصلې په اساس اجرات محمد والي صاحب او جناب قمندان صاحب د امنیې او ټول ملکي او نظامي ارګانو دا تصمیم دی چې په کندهار کې د نشي توکو پر ضد باید جدي مبارزه وسي او باید دا کمپاین عملي سي. چې فعلا موږ تاسې وینو د میوند ژړې او پنجبایي په ولسوالیو کې به انشاءالله دا کمپاین سرته ورسېږي چې هر چا دغه ناوړی کښت کړی وي دا به موږ له منځه وړو. او تقریبا سږ کال موږ ته 2000 هکټاره ټارګیټ ټاکل شوی دی چې په ټوله کندهار کې باید دا تطبیق سي. د میوند ولسوال عبیدالله پوپل وایي په میوند ولسوالۍ کښې به د کوکنارو د کښت له منځه وړلو کمپاین ډېر ژر بشپړ سي. هغه زیاته کړه که له کروندګرو سره اړینې مرستې ترسره سي نو کیدای سي د دغه ناوړه بوټي له کرلو لاس واخلي. زموږ د کمپاین نن اوله ورځ ده چې د میوند په ولسوالۍ کې شروع شو. دا کمپاین به موږ تر پایه پورې چلوو انشاءالله، تر هغه وخته پورې چې زموږ وس قدرت کار کوي دغه بیا بخته بوټي دغه ناروا بوټي به موږ انشاءالله د میوند په ولسوالۍ کې پرې نه ږدو. دا واقعا د خلک ستونزې څه تر حده پر ځای دي، په دې خاطر باندې چې تخمونه اصلاح شوي تخمونه او کیمیاوي سره دیو خلکو ته واقعیت نه ده ورکول سوی، د دیو خلکو د تخم او د نورو اصلاح سوي تخمونه او کیمیاوي سرو او د نورو پروژاتو په هکله باندې چې د اوبو زمینې ورته برابرې کړو هغه به موږ دوی ته پیشنهادوو، دوی به
د خلکو لپاره کومک راسره وي. کروندګرو وایي له مجبوریته کوکنار کړي ځکه نورو حاصلاتو ته یې باثار او مارکیټ نه دی موندل سوی. د هغوی په خبره تر اوسه دولت ورسره کومه همکاري نه ده کړې چې دوی نور کښتونه وکړي. کوکنار په دې کړی دي چې زموږ سره مرستې نشته، زموږ سره کومکونه نه کېږي، موږ برمې نه لرو، اوبه نه لرو، کار به داسې سره شکېدلی دي، نو مجبور یې چې کښت وکړو، کوکنار وکړو، زموږ د ضرورت په دا پکې یو یو د کور ژوند او زندگی په برابر کړو. وجه یې دغه ده چې شی نه پیدا کېږي، د باوړۍ اوبه دي، د برمې اوبه دي، بس راکاږ وې وچ داشتی نه دی، نو په دغه خطر باندې چې موږ ته نور داسې شی نه جوړېږي. په کندهار کښې پر 30 هکټار ځمکه کوکنار کرل سوي چې د تیرو کلونو په پرتله 40% زیاتوالی ښیي. سږ کال به په کندهار کښې ټول ټال 2000 هکټاره کوکنار له منځه یوړل سي. د کندهار په ارغستان ولسوالۍ کې د ستونزو سره سره پرمختګونه هم سوي. د ارغستان ولسوالۍ اوسیدونکي له دولت سره همکاره او په خپله سیمه کې د پوهنې بهیر د پراختیا غوښتونکي دي. دوی خپل کوچنیان ښوونځي ته استوي، خو د ښوونکو، ښوونځیو او کتابونو کمښت د خلکو دغه هیلې نیمګړې پرېږدي. په دې ولسوالۍ کې خلک او چارواکي د روغتیا ستونزو څخه هم کړیږي. غوښتنه کوي چې هلته دې کلینیکونه او یو کوچنی روغتون جوړ سي. نور حال د ویسارین په چمتو شوي رپورټ کې. د کال لومړۍ شپې ورځې دي د دې ولسوالۍ کلي او سپېره کورونه د ملي بیرغ په رنګونو نور هم ښایسته معلومیږي. د ارغستان ولسوالۍ د کندهار ښار څخه جنوب ختیځ لوري ته په 100 کیلومترۍ کې پرته ده. د بهر د سطحې څخه 1200 متره لوړوالی لري. په دې ولسوالۍ کې په دې وروستیو کې سوي پرمختګونه او د دولت سره د ولسي خلکو همکاري د پام وړ ده، ځکه په ارغستان کې خلک ښوونځي نه سوځي او نه هم تر پلونو لاندې ماینونه ښخوي. د ارغستان ولسوالۍ اوسیدونکو ژمنه کړې چې د روان تعلیمي کال په لړ کې به خپل ټول کوچنیان په ښوونځیو کې شامل کړي. د دې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې د پوهنې د غوړېدا لپاره دې ولسوالۍ ته ځانګړی پام وسي، ځکه په دې سیمه کې ټول خلک د علم او پوهې سره مینه لري. د دې ولسوالۍ وګړي نورې غوښتنې هم لري. د کلینیکو په ارتباط باندې، د شفاخانو په ارتباط باندې، زموږ دغه یو مرکزي کلینیک لرو دلته په ارغستان کې. دغه کلینیک که شفاخانه سي، موږ پیشنهاد هم کړی دی په دې ارتباط باندې، دا کلینیک که شفاخانه سي، راته د شفاخانې په ارتباط باندې کوشش راته وسي. زموږ د خلکو، موږ مریضان د دې داسې کندهار ته استوو، په کندهار میرویس هسپتال ته مریضان استوو. یو امبولانس لرو، هغه امبولانس چې یو مریض واستوو، بل مریض چې راشي، بل مریض دلې پاتې وي کمری کرغیږي. دغه بند په دغه کې ډېر دغه لرو چې راوتلې چې اوبه مشکلات لرو، اوبه هم کمیږي، بارانونه نه وي، بعد زموږ باغونه وچېږي. ډېر ښه همکاري دي، دولت سره ډېر ښه راځي دي، ښه خوند ورکوي، ښه دغه کوي. دولت سره ډېر په دغه دي، خوشحاله دي. دولت دغه نه دی ورسره کړی، دغه یو بند چې لره دغسې دا ډېر موږ دغه د ارغستان خلک ټول به دا یو بند ته. په ارغستان کې 9 بابه ښوونځي شته، اته یې فعال او پاته نور د بېلابېلو لاملونو په خاطر بند دي. خو د سیمې قومي مشرانو هوډ کړی چې د روان تعلیمي کال په لړ کې به بند ښوونځي هم پرانیزي. د پوهنې ریاست ویان نظر محمد صمیمي هم زموږ سره د ارغستان ولسوالۍ ته تللی و. نوموړي د پوهنې ریاست په استازیتوب د سیمې قومي مشرانو او مسؤلینو ته ډاډ ورکړ چې د دوی ریاست به په ارغستان کې د پوهنې په برخه کې پرتې ستونزې ژر تر ژره حل کړي. په ارغستان ولسوالۍ کې ټول ټال 9 بابه ښوونځي لرو چې د 9 بابه ښوونځي څخه 8 بابې فعاله دي او 1 بابه لا هم د زده کوونکو پر مخ باندې تړلي دي. انشاءالله په روان تعلیمي کال کې چې نن رسمن د سرسیر سمو د راپیل سو، به پوهنې ریاست 15 بابه ښوونځي په سرسیر سمو کې یو ځل بیا د زده کوونکو پر مخ باندې پرانیزي. او د 8 ښوونځي کې چې په ارغستان ولسوالۍ کې فعاله دي، 1300 تنه زده کوونکي په زده کړه باندې بوخت دي. د ارغستان ولسوال خواجه محمد طراح وایي چې ولایتي اداره دې تر ټولو لومړی په دې ولسوالۍ کې د روغتیا او پوهنې ستونزې حل کړي، چې په خبرې د ولسي وګړو لپاره دغه چاره تر ټولو زیات لومړیتوب لري. ولسوال زیاتوي چې ارغستان هغه ولسوالۍ ده چې تر اوسه هیڅ پلچک او سړک په بمونو نه دی الوزول سوی او خلک یې له دولت سره پوره همکاره دي. له ولسواله به د ارغستان په اړه نور څه هم واورو. د ولسوالۍ د خلکو یا د ولس غوښتنه پر ځای ده، خبرې پر ځای دي. په ټوله ولسوالۍ موږ یو کوچنی سیسي کلینیک لرو چې د هغه پرسونل د ډاکترانو هم پوره نه دی. کشکې د هغه ډاکتران پوره وای، هم ښه خبره وه. او د معروف
ولسوالی ټول مثلا ماین وهلی و زخمی و دولتی کسی که رایتی کسی اول وار دلته راځي زموږ په کلینیک کې تداوی کیږي دغه اولیه کومک ورسره کیږي وروسته زموږ په امبولانس کې او یو امبولانس بودی موږ څو واره پیشنهاد ورته کړی دي چې موږ امبولانسونه خو راتبه کوي ولی زموږ د څلیر وی ساعته امبولانس روان و روان دي. ارغسان ولسوالۍ د کندهار ښار له لویو او ډېر نفوسه ولسوالۍ څخه ده. د ډیورنډ پر ضد کرښې سره پر څنګ پرته ده. د زابل د شینکۍ او شهرصفا ولسوالیو او د کندهار له دامان ولسوالۍ سره هم سرحدونه لري. د کابل کندهار پر لویه لاره یو ځل بیا ټرافیکي پیښه رامنځته شوې. دا پیښه د زابل د شهرصفا ولسوالۍ د غشي منار په سیمه کې د یوه درې سوه څلور بس او مازدا موټرونو ترمنځ ټرافیکي پیښه شوې چې پر مهال یې څلور تنه شهیدان او یولس تنه نور ټپیان شوي دي. د شهرصفا ولسوال او صمد دراني وایي په شهیدانو کې د درې سوه څلور بس موټر چلوونکی او د هغه زوی چې کلینرو هم شامل دي. درې سوه څلور ډوله بس موټر د میرویس نیکه ترانسپورټي شرکت اړوند دی چې له کندهاره کابل ته روان. او د خبری مجلې په پای کې تاسو را ګرځو د کندهار ښاروالۍ خبرتیا ته. کندهار ښاروالۍ ټولو هغو دوکاندارانو ته چې د احمدشاهي جادې په مسیر کې دوکانونه تخریب شوي وو او د ښاروالۍ له خوا د زاړه ګمرک په ساحه کې دوکانونه ورته ویشه شوي خپل اول قسط پیسې تحویل کړي وې. د دوهم قسط تحویلي لپاره دې د حمل د میاشتې تر شپاړسمې نېټې پورې مراجعه وکړي تر څو خپل دوهم قسط تر ټاکلې نېټې پورې تحویل کړي. د نه تحویلي په صورت کې بیا حق د شکایت نه لري. د کندهار د ملي ټلویزیون لور درنو لیدونکو زموږ د نن شپې خبري مجله پر همدې ځای پای ته رسېږي. له ملتیا مننه. ښه شپه په مخ کې ولرئ.